سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون صدق الله العظيم. سورة البقرة مقصد بیان د څلورو مسلو: اثبات توحید، اثبات رسالت، جهاد و انفاق فی سبیل اللہ تعالی. سورت تقسیم په څلورو حصو. اوله حصہ سل آیتونه. په اوله حصہ کې اثبات توحید ذکر کړي. بیا د اوله حصہ تقسیم شوی په دریو بابونو. باب اول 20 آیتونه دي. په دې کې بیان د هغه دریو ډلو کوم چې فاتحه کې ذکر شوي وو اجمالاً، دلته هغه مفصل ذکر کړي. پاغي کې د ډومبنۍ ډلې د منعم علیه بیان شروع دی. د هغې منګه درې اوصاف تر دې ځای پورې ذکر کړی دی. وصف اول د منعم علیه یا د متقینو سو یؤمنون بالغیب، چې د دوی به ایمان درست دی. بیا دویم صفتو د متقینو یقیمون الصلاة، دوی به عبادات بدنی کوي الله لا. بیا مما رزقناهم ينفقون، دوی به عبادات مالی هم کوي الله د پاره. سوال دلته یو دا راځي چې دا 15 اوصاف یو ځای ولې ذکر نکو؟ درې جدا که دوی جدا کړي دي؟ دراصل دا درې صفات دا حقیقی صفات دي، لکه ایمان، عبادات بدنی او عبادات مالی. نو قرآن کریم کې چې څومره هم صفات راځي د مؤمنانو، هغه تمام اوصاف با راجی کیږي دي دریو اوصافو ته. دا ځکه چې دغه اصل دی، دغه حقیقی صفات دی، یعنی هغه تمام نور صفات په دې دریو کې داخل دي. دی وجه دا درې جدا کړي دي. دا اصل دی، دا حقیقی دی، د دې وجه نه دا جدا دی. او قرآن کریم چې بیا په نورو مقاماتو کې نور صفات ذکر کوي، هر ځای کې جدا جدا دی کې خو داخل دی، خو جدا جدا ځکه ذکر کوي چې په هر ځای کې د هغې خپل حکمتونه دي، او په هر ځای کې څه حکمت دی انشاءالله هغه به مونږ ځای په ځای تاسو ته ذکر کوو. همدې ورپسې آیت کې هم دا 2 صفات چې راوړي دي د دې څه حکمتونه دي، دا به م انشاءالله زه تاسو ته ذکر کوم. نو اوس ننني سبق کې 2 نور صفات مونږ ذکر کوو د متقینو د منعم علیه. یو والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک، چې دوی به تصدیق د تمام کتب سماویه کوي. سوره کتب چې دی د هغې تصدیق به کوي، څه په اجمال سره څه په تفصیل سره، لکه قرآن په تفصیل سره او نور په اجمال سره. او بیا ورپسې بل صفت ذکر کوي 5 وبالآخرة هم یوقنون، په ورځ د آخرت به هم د دوی یقین وي. والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک. اول معنی کوم، بیا وضاحت پې کوو. والذین دا مطف دی پروستو الذین، یعنی متقینو وضاحت درته نور کوي. والذین او پرهیزګاران هغه کسان دي یؤمنون چې ایمان راوړي
بما په هغه څه انزل الیک چې نازل شوی دی تا ته. خطاب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کوي، یعنی تا ته چې څه نازل شوی د دوی به ایمان وي په هغه تمامو. وما او په هغه څه انزل من قبلک چې نازل شوی دی ستانه وړاندې ستانه مخکې، پتا باندې او تانه قبل چې څه نازل شوي د دې متقیانو صفت د دوی خوبي به دا وي چې دوی به د تمامو تصدیق کوي، ایمان به په ټولو باندې وي. اوس دې ځای کې دا څلورم صفت په دې لږ وضاحت کو. والذین یؤمنون په دې خو مونږ یؤمنون باندې وضاحت کړی وروستو آیت کې چې معنی به دلته مونږ کوو یصدقون تصدیق به کوي بما په هغه څه انزل الیک چې نازل شوی دی تا ته. وما انزل من قبلک یعنی د متقیانو دا صفت دی چې دوی به دغه کتاب هم مني چې دا د جانب د الله نه نازل شوی. وما انزل من قبلک او دوی به نور کتب هم مني چې د جانب د الله نه داغي نزول هم شوی و. داغه څلورم صفت بما انزل الیک وما انزل من قبلک. په دې کې اوس یو اعتراض راځي، یو سوال راځي چې وروستو مونږه الذین یؤمنون بالغیب وضاحت کو او غیب نه مراد ما تاسو ته دام ویلیو چې کم یو غیب ته مراد دی هغه مغیبات چې پاغي باندې نصوص وی، یعنی قرآن حدیث د پیغمبر، نو دا وحی شو. نو ایمان بالغیب ایمان په وحی باندې هغه خروستم ذکر وکړه یؤمنون بالغیب کې شاملو. نو اوس دلته دوباره تکرار ته څه ضرورت و چې ایمان په وحی باندې دوباره دلته ذکر شه. ګوره په اعتراض ځان پوي کې چې دا وصف خروستو یؤمنون بالغیب کې شاملو ځکه چې وحی هم ټوله غیب ده د جانب د الله نه. نو په وحی باندې خو التم مونږ دا ویلو چې مؤمنانو صفت د ایمان به وي. نو د تکرار څه ضرورت دلته چې بیا د ایمان په وحی ذکر وکړو چې د دوی په وحی باندې که اوس وي او که سابقه وي په هغې باندې به ایمان وي. دا یو اعتراض دلته راځي چې دا تکرار ولې شوی دی. جواب د دې ولیکئ. جواب دی دا تکرار څه دپاره شوی؟ تعریض علی الیهود والنصارى. تعریض اشارتن رد ته وي، دا اشارتن کنایتن تردید دی، رد دی په یهود و نصاراو. ځکه چې هغوی وویل چې کله الله رب کریم دا آیات نازل کو یؤمنون بالغیب، نو هغوی ویل چې دا خو په مونږ کې مشته، په وحی باندې خو زمونږ هم ایمان دی، وحی خو مونږ هم منو، نو خو مونږ برابر شو خپلو کې، مونږ کې څه فرق شه. نو الله کریم دا آیتونه چې راولیږه نو دلته اوس تردید وکړو چې صحیح د تاسو خو هم دعوه کوئ د ایمان په وحی باندې، خو دلته الله تردید داسې کو چې اوس چې ایمان والا خدا کتاب وحی او هغه نور کتب وحی مني، هغه ټول مني، دا کتاب هم مني هغه نور هم مني. تاسو خو صرف خپل کتاب وحی منئ، هغه نور کتابونه خو وحی نه منئ. نو تاسو څنګه یؤمنون بالغیب یعنی په وحی باندې ایمان شه؟ دا خو ټول وحی، قرآن هم وحی ده، دینا مخکې کتب هم وحیو، او تاسو دعوه کوئ چې زمونږ ایمان په وحی باندې ده. نو تاسو ایمان څنګه ده په وحی چې قرآن نه منئ؟ پوه شوئ په دې؟ دا د دې جواب دی. دا تعریض علی الیهود والنصارى دې دپاره تکرار شوی دی چې د یهودو نصاراو رد وشي، او دا تفسیر قرطبي کې امام قرطبي رحمت الله علیه بهترین وضاحت کوي په دې باندې. د متقینو صفت څه دی چې د دوی به په دې قرآن او په کتب سابقه و ایمان وي. آیات ساتئ ما تاسو ته په شروع کې ویلو د سورة الفاتحه په فضایلو کې که تاسو ته یاد یو حدیث ما تاسو ته ذکر کړی د الاتقان فی اصول القرآن په حواله
د امام سیوطي رحمه الله د کتاب چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کتابونه کل یوسل سلور دي، نو د مؤمنانو په کل کتابونو باندې به ایمان وي یوسل سلور، خو دې کې یوسل 3 کتب چې بیا دا 3 پکې ډېر غټ غټ دي، تورات، انجیل، زبور، او ورسره نور صحائف دي چې داغه صحیفو د موسی او د ابراهیم ذکر شوی دی په سورۃ الاعلی اخري آیت کې، صحف ابراهیم او موسی، نور صحیفې مشته، حدیث نه ثابتېږي چې سل صحیفې دي. نو په دې به ایمان وي، خدا ایمان به اجمالی وي، دوره چې دا د الله د جانبه وحی او حق په خپل دور کې، او آیا دا به لولي، دا به زده کوي، نه به زده کوي. نو په دې باندې حدیث دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم مشکاتم ذکر کړي چې یو ځل عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د یو یهودی نه د تورات یو نسخه یو څو پاڼې راوړې وي او هغې لوستل شروع کو، رسول الله صلی الله علیه وسلم په هغې باندې غصه شو. عمر فاروق ته وویل که موسی ژوندی وی، لو کان موسی حیا، که موسی ژوندی وی لما وسعه الا اتباعی، هغه به زما تابعداري کوي، یعنی قرآن به بیانول. نو د دې حدیث نه ثابتېږي چې ایمان به په کتبو باندې، سابقو کتبو باندې، هغه به څنګه وي؟ هغه به اجمالي وي، صرف دوره چې دا د الله کتابو. قرآن باندې به ایمان څنګه وي؟ هغه به تفصیلي وي. سمانا قرآن باندې به ایمان وي، د جانب د الله نه کامل کتاب دی، دا به زده کوي، دا به په دې عمل کوي، دا به نورو ته ښیي، د دې نفاذ دپاره به کوشش کوي. په قرآن به داسې ایمان وي. والذین یؤمنون بما انزل الیک، دلته یو سوال دی، بما انزل الیک، د دې په ځای خو الله داسې ویلی شو والذین یؤمنون بالقرآن، یا داسې ویلی شو والذین یؤمنون بالکتاب، خو دلته الله کریم بما کې دا ما سره په دې حرف په دې لفظ کلام طویل کو. ولی ور قرآن خو اختصار کولی شي چې داسې ویلیو یؤمنون بالقرآن یا یؤمنون بالکتاب، خو دلته کلام ډیر طویل کو بما انزل الیک. دا ولی د دې جواب ولیکئ چې در اصل بما کې دا حرف ما دا عام دی، څه شی دی؟ عام دی. او سورۃ النحل کې هم راځي، 4 آیت لګو ګورئ، هلته به بیا انشاءالله په دې وضاحت کوو. سورۃ النحل 14 نمبر سورت، آیت نمبر دی 44 نمبر آیت، بالبینات والزبر وانزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیہم. دلته هم دا ما بسوی، دا به عام وي. نو حرف ما عام دی، نحل کې هم او په بقره کې هم. څه معنی عام دی؟ دې سره اشاره کیږي دیتا چې دا ایمان په تمام وحی باندې بوي. سوره وحی چې دا که هغه جلی وي او که هغه خفي وي، نو لفظ ما دا عامو او په دې سره اشاره عمومیت ته وشوه. عام وحی چې سوره شوی په هغې باندې به د خلکو سوي ایمان وي. قرآن هم پکې داخل شو او حدیث د رسول الله هم پکې داخل شو. هغه مونږ اقسام د وحی ذکر کوو که نه، چې وحی 2 قسمونه دي. یو ته وایي وحی جلی، وحی جلی ښکاره وحی، دې ته وحی مطلوع هم وایي، مطلوع تا سره لیکلی کېږي، تلاوت نه دی. وحی جلی یا وحی مطلوع اول قسم د وحی هغه وحی چې من الله وي په واسطه د جبرائیل الی رسول الله، هغه وحی چې د جانب د الله نه وي په واسطه د جبرائیل علیه السلام رسول الله صلی الله علیه وسلم ته، او د دې وحی باقاعده تلاوت شوی دی چې جبرائیل کله راغلی په رسول الله صلی الله علیه وسلم تلاوت کړی دی او تلاوت د دې کیږي. دی وجې دې ته څه ویلی شي؟ وحی جلی یا وحی مطلوع. د دې مثال څه شی دی موږ سره؟ قرآن مجید. ټول قرآن دا وحی جلی یا وحی مطلوع شو. دا اول قسم د وحی. دویم قسم د وحی وحی خفی،
پټ وحی چې ورته وي، وحی خفی، خافا یا دیته بل نوم مخلی وحی غیر مطلوع، هماغه مطلوع رستولی کې صرف منس کې ورته غیر واچوي، وحی غیر مطلوع هغه وحی چې پټ به د نبی صلی الله علیه وسلم په زړه کېدو، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زړه باندې به پټ دغه وحی وشوه بغیر د تلاوته. جبرائیل به د دې تلاوت نه کو، دا به نه لوستو، ډایرکټ به د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زړه باندې د دې نزول کېده د جانب د الله نه. معنا او مقصد دا به د الله د جانبه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زړه مبارک باندې دا ډایرکټ وشو. دې کې به تلاوت ته حاجت نه و د جبرائیل. البته یو قسم بیا په دې کې شته چې هغې ته حدیث قدسی وي، بلکې هغه داسې ډایرکټ هغه هم د الله د جانبو ډایرکټ په هغې کې به دی چې د الله کلام و، یعنی الله تعالی به په خپله په هغې کې څه کلام کې فرمایي. مخکې به داسې حدیث موږ انشاءالله ذکر کوو. بقایا چې څومره نوره حدیث دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم، دا مقاصد او د هغې معنی به د الله د جانبو، خو الفاظ به د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژبې مبارکې نه ووتو. وحی خفی یا وحی غیر مطلوع، هغه وحی چې پټ به د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زړه کېدو بغیر د تلاوته، دا به څنګه او د دې معنی او مقصد دا به رسول الله صلی الله علیه وسلم زړه باندې الله را نازل که، الفاظ به د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خولې نه ووتو، یعنی الفاظ شکل به رسول الله صلی الله علیه وسلم ورکو، زړه کې به ورله الله چولو. مثال د دې وحی څه شی؟ تمام احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم. اوس یاد ساتئ په حدیث رسول ایمان به هم داسې وي لکه څنګه چې په قرآن باندې دی ایمان دی. ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د الفاظ وباسلی دي د خولې مبارکې نه، دا یې هم د ځان نه دی ویلي، ښه د دې مقصد او د دې معنی الله د هغه په زړه باندې نازل کړی. دې دپاره لږ تاسو سورة النجم وګورئ، د قرآن مجید سورة النجم 53 نمبر سورت دی، 53 نمبر سورت، ړومبني آیتونه وګورئ د سورة النجم. والنجم اذا هوا، شاید د ستوري کله چې پروزي، ما ضل صاحبکم وما غوا، نه دی خطا شوی ملګری ستاسو د مقصد نه، وما غوا او نه دی کوږ روان تاسو نه. بیا سوی وما ينطق عن الهوا، او بیان نه کوي، خبرې نه کوي عن الهوا د خپلو خواهشاتو نه، د ځان نه هغه خبره نه کوي، بلکې هغه چې کله بیان کوي خبره کوي، ان هو الا وحی یوحا، نه کوي مګر هغه سوي وحی وي چې وحی ورته کیږي. وګوره دې ځینم ثابتېږي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خولې مبارکې نه یا هغه وحی خفي چې الله ورته کړي هغه د هغه د اندامونو په ذریعه ښکاره شوی چې هغه څه اعمال کړي وي، یا یې په دې انداز ښکاره کړی چې یو دوو صحابو یا خلکو د هغه په مخ کې یو فعل انجام ته رسولی او رسول الله صلی الله علیه وسلم نی منع کړی، نو په دې شکل کې هم الله هغه وحی ښکاره کړی. دې ته وایي وحی خفي، وحی غیر مطلوب. نو دلته لفظ ما عام راوړو، په دې کې وحی جلی، وحی خفي یا وحی مطلوب غیر مطلوب چې ټول پکې شامل شي، ځکه ویل بما انزل الیکا، دی وجه بالقرآن او بالکتاب ونوي. او دا سخت تردید شو په منکرین د حدیث، چې څوک حدیث نه انکار کوي نو حقیقت کې دا ګوره قرآن نه مني. دا خبر ځان سره نوٹ کړئ. یو تن چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیث نه انکار کوي حقیقت کې دا قرآن نه مني. او دا خبره مې یاد ساتئ چې څوک دعوه کوي چې قرآن منم او حدیث د پیغمبر نه منم، دا دروغ وایي. بلکې دا مې یاد ساتئ چې څوک هم ډایرکټ درته نه وایي چې زه د رسول الله حدیث نه منم، خو خلک ډایرکټ وایي چې دا کافر دی، بلکې هغې انکار به په نورو طریقو وي، لکه کتب یا حدیث. کله به په هغه مصنفین چې چا دا حدیث راغونډ کړي دي محدثین، کله به په هغې لانتان شروع کړي، کله به د هغه حدیثو په راویانو باندې لانتان شروع کړي. نو په دې طریقې سره یاد ساتئ منکرین حدیث پیدا کیږي،
چې کله یو تن احادیث د رسول الله راغونډ کړي په یو کتاب کې او په هغې کې کوم راویانو احادیث نقل کړي وي، ستا زړه کې د هغې دپاره سپکاوی راغی، لان تان دې پې وکړو، دا مخې ته چې هغې کوم حدیث ذکر کړي هغه به ته چېرته ومنې، هغه خو په درج اولا سره به ته وغورځې. دا د منکرینو حدیثو یو فریب دی، یو دوکه ده چې خلکو له ورکوي چې وایي موږ حدیث د رسول الله منو. صحیح حدیث د هوا نه به تاله راځي؟ صحیح حدیث په څه کې دي؟ قرآن کې چېرته ذکر دی؟ صحیح حدیث خو همدغه کتبو کې دي چې کوم محدثینو ذکر کړی. صحیح حدیث به ته د کوم ځای نه راوړي؟ تفسیر دوی نه مني، دی د حدیثو تشریح دوی نه مني، چې کوم ذخیره دي د احادیثو هغه دوی نه مني، او دعوه کوي مونږ صحیح حدیث به تعالی د کوم ځای نه راوړو؟ تی ماته وښایه. دا خو د دې محدثینو ډېر لوی احسان دی په دې امت چې د رسول الله مبارک هغه احادیث مبارکه دوی را جمع که او مونږ ته یې راورسولو. دا خو که هغې منځ کې نه وی نو دا ټول د رسول الله سلام اعمال افعال دا خو به ټول تسنس شوي وو، او نه دوره خلک تکړه دي د دې زمانې چې دی بیا ته په تلاش کو. دی غریبانانو محدثینو سوره ځانونه کړولي دي د یو حدیث پسې، او دا بدبخته جاهلان پسې پوهېږي به نه، بس پټکې په سرو تړي په کول کې دي و یاره زه مفتی او زه شیخ دی ولانتان په بخاري او په مسلم انشاءالله ژوندو وختو چرته به چې زه د حدیثو ذکر کوم تاسو ته زه په دې مفصل بیان کوم او د دې بې غیرتو نه به انشاءالله جامې درته وباسم. خو هغه به په خپل یو مقام کې چې حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا به مونږ ته څنګه راځي، مونږ به صحیح حدیث او مونږ به ضعیف حدیث څنګه پیژنو، چې مونږ کله محدثین هغه مونږ مطعون که لانتان هم پې وکړو نو حدیث خو لاړ د منځه ووتو. قرآن کریم په دې ځای کې بما انزل الیکا دا یې ذکر راوړو چې په دې سره د منکرینو حدیث سخت تردید وشي، چې یو تن حدیث نه مني یا به قرآن څو مني. نو د مؤمنانو متقیانو پرهیزګارانو یو صفت دا دی والذین یؤمنون بما انزل الیکا، او هغه کسان پرهیزګاران دي چې ایمان راوړي تصدیق کوي بما پاغه څه انزل الیکا چې نازل شوی دی تا ته. انزلا انزال در اصل د برنا یو سیز ښکته کیدلو ته وي، چې د یو سیز ښکته شي د برنا لاندې طرف ته راشي، دې ته عربی کې په قرآن کې څه وایي؟ انزال وایي. لفظ انزله دا انزال نه اخذ دی، او انزال څه ته وایي؟ کوزیدل د یو سیز د برنا ښکته طرف ته، دې ته څه وایي؟ انزال. او عام طور دا لفظ مستعمل وي د پاره د محسوساتو، کم اشیاء چې محسوسیږي لکه څه لکه باران، یعنی دا لفظ انزال عام طور قرآن کریم کې به مونږ ځای په ځای ګورو چې د باران د پاره هم استعمال دی، یعنی محسوساتو د پاره استعمالیږي، د اوسپنې د پاره استعمال دی، دارنګ د جامو لباس د پاره استعمال دی، خوراک د پاره استعمال دی. نو عام طور قرآن کریم دا لفظ استعمالی د پاره د محسوساتو لکه باران وغیره. اوس دلته چې تاسو ګورئ وحی دا خو د محسوساتو نه دی، وحی دا خو د محسوساتو نه دی، دلته لفظ انزال د وحی د پاره ول استعمال شوی دی. دا یو سوال دلته راځي، بیا درته امځان پې پوه کوي چې لفظ انزال عام طور د محسوساتو د پاره استعمالیږي، وحی خدا محسوساتو کې نه دی داخل، دلته ولی لفظ انزال د قرآن د وحی د پاره استعمال کړی دی. جواب د دې ولیکئ. در اصل وحی چې به کله کېده په واسطه د جبرائیل به کېدو کنه، جبرائیل دا به د بر نه راکوز شه ښکته به راغی قرآن کریم به یې ولوستو، چونکې منځ کې دا واسطه دا په محسوساتو کې شامل دی. جبرائیل به د بر نه ښکته راغی، دی وجې دلته لفظ انزال د وحی د پاره استعمال کوم، د چا د وجې؟ د جبرائیل د راوړو د وجې. او دا یاد ساتئ لفظ انزال کله کله قرآن کریم نور اشیاء د پاره هم استعمالی. لفظ انزال کله کله قرآن نور اشیاء له هم استعمالی، لکه څه د پاره تاسو ګورئ لباس د پاره لفظ انزال استعمال شوی دی. سورة الاعراف وګورئ، 1 نمبر سورت،
سورة الاعراف 1 نمبر سورت آیت نمبر دے 26 نمبر آیت. یا بنی آدم، او اولاد آدم، قد انزلنا علیکم لباسا، پتحقیق سر انزلنا علیکم لباسا. انزلنا مانا بدلتا مونږ سکو، خلقه مانا بکو انشاءاللہ پخپل ځای وضاحت کو. پیدا کړه مې دی تاسو ته لباس. سورة الحدید لګو ګورئ، یو نمونه دو درته ښیم چې لفظ انزال د نورو اشیاء د پاره هم قرآن استعمالی. سورة الحدید 50 سورت دی، سورت نمبر دے 57 50 او آیت نمبر دے 25 نمبر آیت 25 نمبر آیت د سورة الحدید. لقد ارسلنا رسلنا بالبينات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. بیا مخکې سوی وانزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وانزلنا الحديد. دلتم معنا بکو خلقه او پیدا کړه مې دی اوسپنه، پدې کې دی جنگ سخت. نو قرآن کریم چې نور مقاماتو کې لفظ انزال د محسوساتو د پاره استعمالی، التب بیا معنا مونږه سکو د انزال معنا بوي خلق پیدا کول. اوس دلته دا سوال راځي چې بیا ولی لفظ خلقه نه د استعمال کړي، انزال لفظ ولی وروړي؟ خو داسې به ویلو کنه چې مونږه اوس پنه پیدا کړي، لفظ خلقه به استعمال کړو، یا جامو د پاره لفظ خلقه به استعمال کړو، انزال لفظ ولی استعمالی؟ دراصل لفظ انزال استعمالی په اعتبار د سشي چې دا اوس پنه جامع په دې ځمکه چې سوره اشیاء دي، دا چې الله پیدا کړي دي، څنګه پیدا کړي؟ په ذریعه د باران، د برنه باران راورولې دي په دې، او دا تمام اشیاء خلق کړي دي. چونکه خلقت د دې اشیاء الله د باران په ذریعه کړي، او باران انزال شوی د برنه ښکته، په دې نسبت سره د دې محسوساتو د پارم لفظ انزال استعمال شوی دی. لفظ انزال محسوساتو د پاره ول استعمال دی په اعتبار د دې چې باران د بره نه ښکته شوی دی، وجې دا لفظ دې د پاره استعمال کړی دی. ټیک شو؟ نو اوس دلته وی والذین یؤمنون بما انزل الیک، او پرهیزګاران هغه کسان دي چې تصدیق به کوي بما پاغه څه انزل الیک چې نازل شوی الیک تا ته. الیک دا کتاب، دا وحی چاته شوی؟ الیک پیغمبر ته. ولی پیغمبر ته ولی وکړو؟ د پاره د توضیح، د پاره د وضاحت د پاره چې سور اختلافي مسائل دي، نو اغي وضاحت د پاره الله کریم دا قرآن پیغمبر ته راولېږه چې پیغمبر بس کوي د دې قرآن وضاحت وکړي. بیا ډیر سخت رد دی په منکرین حدیث چې څوک وایي قرآن منو، ورته وایي د قرآن نازل شوی چاته دی؟ پیغمبر ته. نو قرآن وضاحت به درته څوک کوي؟ پیغمبر. نو پیغمبر ژوندی دی چې هغه به درته کوي؟ په څه باندې به کوي؟ په احادیثو باندې. نو دا کتاب وحی پیغمبر ته ولی نازل شو؟ د پاره د وضاحت د مختلفو مسائلو چې سور اختلافي مسائل دي یا نور داسې مسائل دي دینی چې دا غي وضاحت خلکو ته وکړي. لکه دې د پاره وګورئ سورة النحل، سورت دے سورة النحل 14 نمبر سورت، آیت نمبر دے 64 نمبر آیت. وما انزلنا عليك الكتاب الا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه، او مونږ نه دی را لېږلې پتا باندې دا کتاب الا مگر لتبین دی د پاره چې تو وضاحتو کی لهم دی خلقو ته. څوک وضاحتو کی؟ پیغمبر. د څه شي؟ الذي هغه مسائل اختلفو فی چې دی مختلف دی، پاغي کې اختلاف کړي دی دوی پاغي کې. نو ګوره
د قرآن د دی وحی وضاحت به څوک کوي لتبینه پیغمبر ته وایي ته به وضاحت کی نو پیغمبر به په څه وضاحت کی په احادیث مبارکه نو چې څوک وایي زه تش قرآن منم نو ته ورته قرآن څنګه منې د دې وضاحت به درته څوک کوي نو بیا به دغه ځای کې انشاءالله دی ګیر وي والذین یؤمنون بما انزل الیک خدا خوش وما انزل من قبلک وما او پاغس انزل چې نازل شوی من قبلک استانه مخکی ما انزل کی تورات انجیل زبور صحائف ټول داخل کو یو مخصوص ذکر نکو د تورات نومې اخستی وي یا د انجیل نومې اخستی وي یا د زبور یا د یو صحیفې نومې اخستی وي نه ټولې په ما انزله کې داخل کو شامل کو ولې ځکه چې په دې ټولو باندې ایمان هم اجمالاً به وي په اجمال سره ټول ځکه ذکر کدلتا چې ایمان به په دې اجمالاً وي ضرورت نو د توضیح د وضاحت دی وجې ما انزله کې ټول داخل کو په ما انزله کې تمام کتب سماوی ولی داخل ک دی د پاره چې په دې ایمان هم اجمالاً دی تفصیلا خو پې نشته کنه چې دا به 30 دکې نن چا پوسټ کړو په دې فیسبوک څوک بدبخته بچي اردو کې لیکل کړو دا لیکل او که څوک تورات زده کول غواړي انجیل زده کول غواړي زبور زده کول غواړي صحیفه نو مایل ځکه قرآن به لیکلی خدا ماته څوک بدبخت ښکاره شه قرآن پکې سره ذکر کړی نو چې قرآن هم زده کول غواړي نو ما په دغه حدیث چې وختي ذکر کړ د عمر رضی الله عنه مبارکي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم غوسه شدا مې ورته په کمنټ کې لیکو بیا چا څه جواب ونکو بهر حال ما انزله کې ټول شامل ک اشاره دی ته شو چې ایمان به پدې اجمالاً وي بل دلته وی من قبلک خطاب پیغمبر علیه السلام تستانه مخکي پدې کې رد په هغه خلکو باندې وشو چاغي وی رسول صلی الله علیه وسلم اولین دی په پیدایش کې رد پچاو کو پاغه خلکو چې وی رسول صلی الله علیه وسلم اولین دی په پیدایش کې نو ورته چې اولین دی نو دا من قبل کولی وی ستانه مخ کې اولین خو نشو داغه مخ کې مسوکو دلته من قبلک یو من قبلک خدای یو نه من بعدک دا یو سو نقطې دي دا نوٹ کوي ځان سره دلته وی وما انزل من قبلک ستانه مخکې خدا نه وی من بعدک ستانه بعد به هم چې سنازلیږي پاغي باندې به د خلکو ایمان وي نه دلته دا ذکر نه کو ولی پیغمبر اخریو کتاب اخریو د نبوت او د وحی سلسله ختمولو زکه دلته الله رب کریم من قبل کا بس کلام سک بند کوي تړلو درته من بعد کيونه ویل سخت رد شو په منکرین ختم نبوت چې څوک نبوت د پیغمبر آخر نه مني قرآن آخري کتاب نه مني کاغه اسود عنسی نواخله تر دې زمانه مرزا غلام محمد قادیانی پوری ولی نه کا هر څوک وی الله رب کریم داغه خلق دلته سخت تردید کړي دی دا چا چې د نبوت اول داوا کړي داغه نوم اسود عنسی دا ډیر بد وخت سره دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژوند مبارک کې د داوا وکړه بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ډیر بهادر صحابیو داغه نوم فیروز الدلمی رضی الله تعالی عنہ هغه ته خط لېږلو داغه په ذریعه دا مردار کړو چرته به در واقع ذکر کم دا اول مدعی نبوت رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل ژوند مردار کړي مونږ ته دا سبق راکړه چې چرته هم داسې څوک د ختم نبوت قائل نه وي هغه مرداروي نو وی وما انزل من قبلک او هغه چې نازل شوی ستانه مخکي دلته یو نقطه یاد ساتئ کلام یو چلولو داسې بما انزل الیک وما انزل من قبلک داسې ولیونه وي داسې ذکر نه که بما انزل من قبلک وما انزل الیک داسې هم ویلې شکل چې ایمان بروړي پاغه چې تانه مخکې نازل شوی دی ځکه هغه مخکې هغه مقدمو کتابونه په کارم داسې چې دای ذکر کړی بما انزل من قبلک ستانه مخکې چې نازل شوی پاغي باندې هم ایمان او اوس چې تا ته نازلیږي وما انزل الیک هغه چې تا ته نازل شوی اوس په دې باندې هم ایمان خو نه دلته داسې ونه کو دلته
موجوده وحی قرآن وحی مقدم که په سابقه وحی باندې. په دې خبره ځان پوه کې بیا موجوده یعنی قرآن کریم دغه وحی مقدم کړی دی، مخکې کړی دی په هغه وحی سابقه. بما انزل الیک کې اشاره قرآن ته شوه کنه، نو دا وحی مخکې کړی دی. وما انزل من قبلک دې کې اشاره نور وحی نور کتب ته شوه، دا یې رستو کړی دی. دې سره هم یو ډېره غټه فایده وشوه. څه فایده وشوه؟ چې څوک ایمان دعوه کوي ځان ته مؤمن وی، اول به د هغه ایمان په دې قرآن باندې وي. نو چې په قرآن ایمان راوړو نو دی بیا په نورو کتبو باندې ایمان راوړی شي. خو که یو تن دعوه کوي چې زما په تورات ایمان دی او منځ کې قرآن ورې یاد ساته په تورات هم ایمان نه صحیح کیږي. که یو تن وایي زما ایمان په انجیل دی لکه نصارا او قرآن باندې ایمان نشته، د دې آیت په رڼا کې په هغه انجیل هم ایمان نه دی صحیح، هغه اجمالي ایمان هم غلط دی. چې په تورات دعوه کې یهود هغه اجمالي ایمان هم غلط دی. نو ثابته شوه چې یو تن قرآن نه مني نو هغه سره نور کتب نه مني، که یهود وي که نصارا وي، چار څوک وي. مسلمان امتی د نبی صلی الله علیه وسلم تمام کتب مني، ټول کتابونه مني. تاسو منئ که نه منئ؟ موږ منو که نه منو؟ موږ قرآن هم منو، موږ نور کتب هم منو، موږ رسول الله صلی الله علیه وسلم هم منو او نور پیغمبران هم منو، د هغې په نومونه ځان قربانو. خو بیا هم بعضې بدبخته زمونږ دا خلک د یهودو نصارانه متاثر خلک هغې دا مسلمانان بیا هم بدناموي چې وی اختلاف دا مسلمانان جوړوي. اختلاف مونږ چېرته جوړ کړی دی؟ مونږ ټول پیغمبران منو، د یو پیغمبر چا اوسه پورې ګستاخي ونه که، ټول کتابونه منو، د یو کتاب ګستاخي چا ونه که. هغه خو یهودو نصارا دي چې قرآن نه مني، ستا د پیغمبر ګستاخي کوي. نو د اختلاف چا جوړ کړو؟ د دې فیصله د خلک خپله وکړي. نو یهودو نصاراو نه متاثر خلک وی چې مسلمانان اختلافات جوړي. اختلافات مونږ نه دی جوړ کړي، اختلافات دی په خپله دی بدبختو جوړ کړي د رسول الله صلی الله علیه وسلم وخت نه واخله تر دې زمانې پورې. نو دا د مؤمنانو بل صفت شه څلورم چې د دوی به ایمان وي په څه باندې؟ په هغه وحي چې تا ته شوی، که هغه قرآن دی او که حدیث دی، او په هغه کتابونو وحي احادیث د نورو پیغمبرانو اجمالي چې هغه حق و چې هغه تا نه مخکې نازل شوی. دا څلورم صفت د مؤمنانو د متقیانو شه. وبالآخرة هم یوقنون، دا ایمان بالآخرت ته اشاره ده. انشاءالله په دې به سباني سبق کې بیان کوم، ترجمه کوم، غوږ کېږدئ. والذین او پرهیزګاران هغه کسان دي یؤمنون چې تصدیق به کوي بما په هغه څه انزل الیک چې نازل شوی تا ته، که قرآن وي یا حدیث وي. دا لفظ ورسره وایي چې د دې منکرین حدیث رد شي، که قرآن وي که حدیث وي، په دې به ایمان وي. وما انزل من قبلک او هغه چې نازل شوی ستا نه مخکې. وبالآخرة هم یوقنون، دا به سباني سبق کې وایي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.